د خیبر پختونخوا او سند په مختلفو ضلعو کې ضمنی بلدیاتي انتخاباتو لپاره پولینګ جاری دی. خیبر پختونخوا کې خالی شوي درې سوه څلور دېرش او سند کې یو سل نهه دېرش بلدیاتي نشستونو باندې ضمنی انتخابات کیږي. بلدیاتي انتخاباتو لپاره د سیکورټۍ سخت انتظامات شوي او پولینګ سټېشنز ته د موبایل فون اورلو باندې بندیز لګولې شوی دی. د بلدیاتی انتخاباتو کوریج خیبر نیوز لپاره جرم وګرځېدو. د مردان ډاګی سیمه کې پولیس اهلکارو د خیبر نیوز رپورټر ملک اسماعیل د کوریج نامنه کړې. پولیس اهلکارو د خیبر نیوز پر رپورټر تشدد کړی او هغه له دمکیانی ورکړی دي. میانواز شریف باډیالا جیل ته ځي او که بری بشي فیصله به سبا لکیږي. د اسلام آباد احتساب عدالت به د میانواز شریف خلاف العزیزی او فلیگ شپ ریفرنسونو فیصله سبا اوروي. احتساب عدالت د نواز شریف خلاف نئے پریفرنسز باندې فیصله په 19 دسمبر محفوظ کړی وه. کویټن اغوا شوی نیرو سرجن ډاکټر ابراهیم خلیل لس ورځې پس هم بازیاب نه کړی شو. د ابراهیم خلیل ادم بازیابۍ خلاف کویټې په شمول ټوله صوبه کې د ډاکټرانو او پی ډیز نه بایکاټ کړی دی چې له وجې مریضان د سختو مشکلاتو سره مخ دي. صوبایي وزیر داخله سلیم کوسا وایي چې ډېر ژر به اغواکارو ته ورسو او ډاکټر به بازیاب کړو. وزیر اعظم عمران خان لاہور کې د پنجاب حکومت سل ورځو کارکردګۍ تقریب ته خطاب کړی او ویلي دي چې اوس وخت راغلی د پنجاب د فلسطین صدر محمود عباس په عدالتي حکم پارلیمنت تحلیل کړی دی. وایي چې عدالت د پارلیمنت تحلیل کولو او په شپږ میاشتو کې د نوي انتخاباتو حکم کړی. په عدالتي فیصله عمل درآمد ضروري دی. د فلسطین په غیر فعاله قانون ساز کونسل کې د حماس اکثریتو چاچې په کال 2018 کې کامیابی حاصله کړې وه. امریکایي صدر ډونلډ ټرمپ ویلي چې شامو حکومتي شټ ډاون په اړه زیاتره خبرونه جالي دي. بارډر سیکیورټي اخراجات باندې ډیموکریټ سره روانې خبرې اترې غځېدې شي. د انډونیشیا په کراکاټو جزیره کې آتش فشا خوره شوې. آتش فشا له وجې ابنای سندا کې سونامی راغلې ده چې په نتیجه کې یې درې شپېته کسان په حق رسېدلي او 1590 واشوبل شوي دي. سونامی له وجې یو شمېر کورونو ته هم زیان رسېدلی دی. په علاقه کې ایمرجنسي هم نافذ کړې شوې ده. خیبر پختونخوا په شمول سند صوبه کې ضمنی بلدیاتي الیکشن لپاره د اوټونو اچولو عمل شروع شوی دی. د انتخاباتو په موقع د سیکیورټۍ سخت انتظامات پورته کړي شوي دي. دا ضمنی الیکشن په مختلف نشستونو باندې کیږي چې لپاره یې د سیکیورټۍ سخت انتظامات پورته کړي شوي دي. د پیښور په شمول د خیبر پختونخوا نورو ښارونو کې د دې انتخابي عمل لپاره د اوټونو اچولو عمل سهار 8 بجې شروع شوی دی، کوم چې به د مازدیګر 4 بجو پورې جاری وي. په مجموعي توګه خیبر پختونخوا کې په 324 نشستونو دا انتخابات کیږي. د غرنګ کراچۍ او د سند صوبې نور ښارونو کې هم اوټونو اچولو عمل جاري دی. د سند الیکشن کمیشن تر مخه د انتخابات په 15 نشستونو کیږي. پیښور کې هم په شپږ یونین کونسلو کې د ضمنی بلدیاتي انتخاباتو لپاره پولینګ جاری دی. پولینګ سهار 8 بجې شروع شوی دی، کوم چې به د مازدیګر 4 بجو پورې جاري وي. پولینګ لپاره په دغه یادو په یونین کونسلو کې 850 پولینګ سټېشنې جوړې کړې شوي دي. نور تفصیل به اخلو د خپل همکار وحید الرحمان نه. خپل کتونکو خبر کړو، د ضمنی بلدیاتي انتخاباتو لړکې پیښور کې هم په شپږ یونین کونسلو باندې پولینګ جاري دی. د اوټونو اچولو عمل سهار 8 بجې شروع شوی دی، کوم چې به د مازدیګر 4 بجو پورې جاری وي. پولینګ لپاره په دغه یادو یونین کونسلو کې 850 پولینګ سټېشنې جوړې کړې شوي دي. د خیبر پختونخوا ضمنی بلدیاتی انتخاباتو لړکې پیښور کې هم په شپږ یونین کونسلو باندې ضمنی بلدیاتی انتخاباتو لپاره د اوټونو اچولو عمل روان دی. د اوټونو اچولو دغه عمل سهار 8 بجې شروع شوی دی، کوم چې به مازدیګر 4 بجو پورې جاری وي. په پولینګ لپاره 850 پولینګ سټېشنې پیښور کې جوړې کړې شوي دي چې په سهار 8 بجې د پولینګ عمل روان شوی دی.
پدې موقع د سکیورټي سخت تنظیمات هم پورته کړی چې ودی ووټرانو ته موبایل فون پولینګ سټیشن ته دننه د اورلو اجازه نه ورکول کیږي. تفصیل باخلو د خپل همکار وحید الرحمن خلیل نه. جی وحید، پېښور کې پشپګ یونین کونسلو کې زمینی بلدیاتی انتخابات روان دي، نور تفصیل راکړه. بالکل جی، خیبر پختونخوا په شمول خار خار پېښور کې هم اتم زمینی بلدیاتی انتخابات چې کوم دي نن کیږي لګیا دي. ټوټل چې اوورال تاسو ته خبر وکړم جی، د خیبر پختونخوا په سلیریش ضلعو کې درې سوه او څلور دېرش ټوټل بلدیاتی خالی شوي شتون باندې د 231 امیدوارانو په منځ کې مقابله ده. په دې کې 126 امیدواران چې کوم دي هغه بلا مقابله کامیاب شوي دي. دا وخت چې څنګه 334 خالی نشستونو باندې د مقابله ده په سلیری ضلعو کې. د پولینګ عمل چې کوم دي هغه سهار د 8 بجو نه شروع شوی دي او بغیر څه د وقفې به څلور بجو پر روان وي. اوور آل چې کوم څنګه موویلې چې 334 خالی بلدیاتی نشست باندې کوم الیکشن کیږي، په آگے کې به تقریبا دغه شان دي چې کوم دلته کوم خلک دي هغه به سهار نه د پولینګ عمل چې کوم دي هغه یو خو اتوار ورځ ده، دا خبره ده جی، چھٹی ورځ ده، نو خلک ډېر شوق سره راضي لګیا دي. ټرن آؤٹ چې کوم دي هغه هم سوا دی، د هغې وجه دغه ده چې څنګه ما وویل چې اتوار ورځ ده، چھٹی ورځ هم ده. بل پېښور ښار کې شپږ یونین کونسل دي، په هغې کې 14 امیدواران دي، د هغې په منځ کې مقابله ده. او بالخصوص دلته یو دوه علاقې داسې دي چې هلته د این پی او د پی ټی آی کوم کارکنان دي، نو د هغې په منځ کې چې کوم امیدواران ولاړ دي، نو هغې کې لږ ګیمي جوړ شوې ده. خلک ډېر زیات هغه طرف ته پاملرنه هم ورکې لګیا دي، او سل زیاتره خلک څنګه چې ما وویلې چې دا یونین کونسل 27 او یونین کونسل 28 کې چې کوم دي دوه کینډیډیټ داسې دي چې د پی ټی آی او د این پی منځ کې مقابله ده. دې علاوه جی ټوټل چې څنګه ما تاسو ویلې جی چې 332,500 ووټران چې کوم دي هغه به ووټ اچوي، او دې سره سره تقریبا اوورآل په دې صوبه کې چې کوم دي 1255 پریزایډنګ افسران چې کوم دي هغه لګول شوي دي، تعینات کړي شوي دي، او تقریبا 1255 پولینګ سټیشن دي، په کې 3685 پولینګ بوت جوړ کړي شوي دي. په دغه پولینګ بوت کې چې کوم 2000 نارینو لپاره او 1500 تقریبا زنانو لپاره چې کوم دي هغه جوړ کړي شوي دي. دې علاوه جی څنګه اوس پورې تر کوم سهار نه د پولینګ عمل شروع شوی دی، ته داسې یو ځای کې مسه بده پیښه مخته نه راغلی. نه مونږ چې وکتل چې جالي ووټ چې کوم دي هغه پول شوی وي، دا سیکورټي پول پروف انتظامات دي، او په سخت سیکورټ د پولینګ عمل چې کوم دي هغه ډېر سپوت تر کې سره روان دي. بل دین علاوه دا خبره تاسو مکمه جی چې دا وخت سر خار پی خبر کم شپږ جنون کونسلی دي، په هغې کې څلور جرنلشیستونه دي، یو زنانه نشست دي، او یو چې کوم دي هغه د یوت ممبر. شپږ نشستونو باندې 14 امیدواران دي په منځ کې مقابله ده، او دې سره سره تاسو ته خبر هم وکړم ټوټل 85 پولینګ سټیشن دي، او دې پولینګ سټیشنو باندې څنګه کوم زنانو پولینګ سټیشن دي هغه باندې لیډیز پولیس او آج کم پولیس کې تعینات کړي شوي دي، او کم مردانه پولیس سټیشن دي. بل جی خلیل خلکو ډېر زیات اوس وحید الرحمن که زما غږ اوره، نو د دې خبرې جواب راکې. تاسو د ټرن آؤټ خبره وکړه، د اتوار ورځ تاسو وی ټرن آؤټ ډېر زیات په نظر راځي، خلک په نظر راځي. د زنانه ووټرانو اوس پوزیشن دی، آیا زنانه ووټران هم په نظر راځي که نه؟ د زنانه ټرن آؤټ کم دی؟ بالکل جی، تاسو ته ووایم د مردانه پولیس سټیشن په نسبت باندې مونږ دلته یونین کونسل 27 او 28 ته لاړو، نو هلته چې مونږ کوم وکتل کېدای شي په فوټو کې تاسو هم ښکاري چې د نارینو د پولیس سټیشنو نه د زنانه پولیس سټیشن باندې زیاته ګیم وه، او په هغه پولیس سټیشنو باندې چې ټرن آؤټ چې کوم دی هغه هم سوا دی. ولې ما ته ښکاري داسې چې کوم دلته کوم حلقه کې زه ولاړ یم، په دې کې چې کله زمینی انتخابات وي پای کې د این پی او کوم د پاکستان تحریک انصاف کوم کینډیډیټ مسکه مقابله وا، نو د هغې وخت کې هم ډېر زیات دلته زنانو پولیس سټیشن ډېر زیات شو. نن چې کوم د یونین کونسل الیکشن دی، نو په نن هم چې کوم دی سترګو په ښکار ماته ښکاري لګیا دي چې زنانه ډېر زیات جوش خروش سره ووټ اچي لګیا دي. ده په یو یونین کونسل یو یو سي 17
په پولیسټیشن کې ولاړو ما هلته ټوټل 1500 ووټو نو تر اوسه پورې ډېره ډېره مننه وحید الرحمان د مکمل تفصیل راکولو په خبر کې په شپږ یونین کونسلو کې زمینی بلدیاتی انتخاباتو لپاره پولینګ جاری دی د پولینګ عمل سهار 8 بجې شروع شوی کم چې به مازیګر 4 بجو پورې جاری وي زموږ د همکار مطابق ټرن آؤټ پوزیشن چې کوم دی هغه ښه دی نن د اتوار ورځ او خلک په ګڼ شمېره کې ووټونه اچولو لپاره راوتلي پموقع باندې دا امنیت په خبر کې د زمینی بلدیاتی انتخاباتو په موقع د امنیت کلک ګامونه پورته کړی شوی دی د ښار په ټولو خارجي او داخلي لارو باندې سخت چیکینګ روان دی د سکیورټي متعلق به مکمل تفصیل خلود خپل همکار رشید افاق ناجی رشید افاق د پېښور سکیورټي سرنګدا تفصیل راکړی جی بالکل دا وخت مونږه پولنډي ارباب کې ولاړ یو اوټونا شروع شوی دی سهار 8 بجو نه پولینګ سټیشن یې چې څومرم دی هغه ابد شوی دی کیو طرف ته د سکیورټي اهلکاران ورته چمتو ولاړ دی بل طرف ته د خلکو هم دا حال دی چې څوکم اوټونا پولکوي هغه د سهار 8 بجو نه راغلی وو تر دې دمه 12 بجو پورې خلک را روان دي بلکې مونږ پکې داسې خلک هم ولیدل چې هغه معذورین وو هغه هم راغلي دي او خپل اوټې پول کړی دی دا وخت موږ سره د مختلفو پارټیو ایجنټان ولاړ دي هغوی سره خبرې اترې کوو چې د سیکورټي څه صورت حال دی آیا د هغې نه دوی مطمئن دي او بیا په 13 د الیکشن کمیشن چې کوم عمله ده د هغې د کرکردګۍ نه دوی مطمئن دي که نه او بله خبره دا هم ده چې هر سړی به وایي چې مونږ یې ګټو خو د دې پته به بېګا لګي دا راته ووایه چې د سیکورټي څه انتظامات دي دلته یاره جی سیکورټي خو انتظامات ښه دي مونږ مطمئن یو دی نه بل جی دا الیکشن دا کمیشن کم کسان دی د دینه مونږ مطمئن یو مونږ په خپل دنه لاړو هر سم چیک هم کته په خپل سترګو باندې مونږ مطمئن شونه بیا رالو بهر ودریدو اوم دې شست دا زموږ دا مرګریم ولاړ دی مونږ هم ولاړ یو چې الیکشن صفاو شي سترو شي او امن کیو شي او جی ان شاء الله پوزیشن زمو خره باندې زمو کینډیډیټ یو 33 نا مونږ سره د ټولو پټو اتحاد هم دی او ان شاء الله ول عزیز چې ماخام ان شاء الله خوشخبری به سنوي ان شاء الله ول عزیز دې ملګری خبر وکړه چې ماخام به مونږ غټو خو بارل دا پته به ماخام لګي ورې چې دلته پی ټی آی والو ملاړ دی غو سره هم خبره تر وکړو ښا ادارت وای چې دوی خو چې مونږ به غټو خو ادارت وای چې تاسو په خپل منځ کې د اتحاد یقینا د ډیرورولۍ د ماحول ماته ډیر خون راکو یقینا چې تاسو خپل منځ کې د ایجنټان خبره تر کوي خپل منځ کې یو بل سره لکه خو روایا اختیاروي د دې سو وجه ده بسم الله الرحمن الرحیم جی دا زمونږ جی مونږ د پی ټی ای ورکران یو دا د این پی ور ورکران دي زمونږ په لوکي رورولي دا اس قسم اختلافات نشته دی باقاعده سیاسي الیکشن دی زمینی مونږ ټول په جوش او خروش راوتی یو 8:30 بجې مونږ خپل ورکران خپل لوټران خپل زیاته را رسو خپل اورته پول کو مونږ بالکل مطمئن یو ار یو شیز بالکل کلیر دی سر دا سی خبره نشته دی سه اختلافات اس قسم سه خبره پکې زمونږ منس کې نشته دی جی خدارت هو چې په تیر الیکشن کې مونږ داسې د پی ټی ای کسان لیدلی امیدواران چې هغه به روټي ورکول او د 12 بجو کې به تاسو سره روټي موټي ورکوي کنه بسم الله الرحمن الرحیم ان شاء الله دا روټي بندوبست خو مونږ کړی دي او تاسو د سکیورټي د غوښونو په زمینی انتخابات کې داسې سکیورټي مونږ په پیله ځل وکړه ډیره خسته سکیورټي ده باقی دا الیکشن چې کم دی دا یو 33 پسته دي دې کې زموږ ټولو سره ورولې ایم پی والا دا ټول زموږ لکه خمرې ژوندې خه تعلق دي دې کې هیڅ داسې د شر د فساد د خبره نشته دي او ان شاء الله ما خام الیکشن مونږ غټو جی بالکل تاسو دا خبره اوریدلې دلته چې سمره هم ځای خلک سي او ایجنټان دي هغه مطمئن دي او د هرې پارټۍ کارکونان دا وایي چې مونږ به غټو دین علاوه دی عمرګری دا خبره مو کړی چې زمینی الیکشن کې دا سه د سکیورټي انتظامات مونږ نه ویل یقینا د الیکشن کې غټه خبره دام دا چې دا ځل سمره هم د سکیورټي انتظامات دي هغه صرف پولیس سنبال کړی دي او د سره سره د ویډیو چې کوم ټیمونه دي هغه هم راغلي دي او خپل خپل ډیوټي ښه ذمہواری سره سنبال کړی ده او تر دې دمه پورې سنبالوي جی په مردان کې د زمینی بلدیاتی انتخاباتو په موقع پولیس میډیا د کوریج نه منع کړی ده د دوران یې د خیبر نیوز نمائنده ملک اسماعیل په زوره د کمرې نه بهر کړی او د کې ورکړی دي صحافی ته بد ردی او دمکیانه هم ورکړی دي تفصیل باخلو د خپل همکار پرویز خان نه جی پرویز د ملک اسماعیل او پولیس ترمنځ ست او تریخواله راغلی تفصیل راکړه نن څنګه چې دلته کې کوم بلدیاتی انتخابات روان دي په دې سلسله کې